Afghanistan ta da amerikai zwakuno bir taratag. Amerikai zwakuna bi awali Afghanistan ta razi. Aya da Afghanistan Islami Imarat ijada warkevi ka prata la ijadi adi judevi. Da Rusi difa wazir Asia Afghanistan ta da amerikai zwakuno da ratak patada rasane ta suwel. America pa Afghanistan ki pa kumusimu ki adi judevi. السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي ماشي دا روسي دفاع وزیر وای امریکا له ناقانونه وطلوالو ډلو د سیمې بیثباتۍ لپاره کار اخلي دا روسي دفاع وزیر ادعا کوي چې امریکا غواړي په افغانستان کې له ناقانونه وطلوالو ډلو څخه د سیمې بیثباته کولو لپاره کار واخلي خو اسلامي امارات وایي هیچا ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان له خاورې نورو هیوادونو ته ګواښ پیښ کړي دا روسیې تاس خبری اژانس په خپله ټویټر پاڼه کې لیکلي چې د دغه هیواد ملي دفاع وزیر سرګی شویګو دغه څرګندونې تېره ورځ د بیلاروس په پلازمېنې مینسک کې د ګډ امنیتي تړون سازمان غونډې ته کړي دي تاس خبری اژانس لیکلي چې د روسیې د دفاع وزیر سرګی شویګو د پنجشنبې په ورځ په مینسک کې د ګډ امنیتي تړون سازمان د دفاع وزیرانو په غونډه کې وویل واشنگتن غواړي چې په افغانستان کې د ناقانونه وسلوالو ډلو له امکاناتو څخه د سیمې د وضعیت د بیثباته کولو لپاره کار واخلي تاس خبری اژانس د شویګو له قوله لیکلي چې افغانستان تر اوسه په سیمه کې د بیثباتۍ یو بل مرکز دی او هغو غیر قانوني وسلوالو ډلو چې په افغانستان کې د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته یې په دغه هیواد کې ځانونه ډیر پیاوړي کړي دي سیمې ته یو ګواښ متوجه کړی شویګو ویلي موږ باور لرو چې متحده ایالتونه د دغه تروریستي سازمانونو له امکاناتو څخه په استفادې غواړي په سیمه کې وضعیت بیثباته کړي د دغه هدف لپاره افغانستان ته په منځني ختیځ کې له کنټرول شوو ډلو څخه د جنګیالیو بیا ځای پر ځای کولو تنظیم شوي دي شویګو یادونه وکړه د ناټو غړي هیوادونه د دې پر ځای چې له افغانستان نه په بیړه له وتلو وروسته د بیا رغونې لپاره کار وکړي پر بیلابیلو لارو هڅه کوي چې د منځنۍ آسیا په سیمه کې خپل پوځي حضور بیرته ټینګ کړي هغه ویلي روسیا دغه ډول هڅې د افغانستان او سیمې ثبات ته مستقیم ګواښ ګڼي امریکا د روسیې د دفاع وزیر دغو څرګندونو ته تر اوسه غبرګون نه دی ښودلی او د افغانستان سرپرست حکومت هم تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي خو د ریاست الوزرا کفیل او سیاسي مرسیال مولوي عبدالکبیر تېره ورځ په آر کې د کابینې له ځینو غړو او قومي مشرانو سره په لیدنه کې ویلي وو چې د افغانستان خاوره د هیڅ ګاونډي او نورو هیوادونو په وړاندې نه ده کارول شي او نه به وکارول شي او پرې اړه هیڅوک داسې ثبوت نشي وړاندې کولی چې د افغانستان خاوره د چا په وړاندې کارول شوې وي تر دې وړاندې د افغانستان بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متقی د تیر څوارلس سوه یو لمریز کال د لندۍ په څلورویشتمه د بهرنیو چارو وزارت یو کلن فعالیتونه او لاسته راوړنې کتاب د مخکتنې په غونډه کې ویلي وو چې هیواد به نور د لویو قوتونو د مقابلو او سیالیو ډګر نه وي بلکې دلته به ټولې سیالۍ پر ملي ګټو او دوه اړخیزو اړیکو ولاړې وي د روسیې دفاع وزیر دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې د امریکا او ناټو ځواکونه شاوخوا دوې لسیزې په افغانستان کې وو او وروستۍ ډله یې د وړم څوارلس سوه لمریز کال د وږي په نهمه له هېواده ووتله